پاکستان کی دورت مناوی گی رول کشمیر دیو علاقی خبر ندا دا ملن دیو کرون پینزیش لک مسلمانانو دا مستقبل خبر دا اگر کشمیر چی دا غین بغیر دا پاکستان نخشم نیمگلی دا او دا غین بغیر دا پاکستان جغرافیم نیمگلی دا کله چې د بری صغیر تقسیم کېدو او فارموله جوړه شوې دا وه چې هغه علاقې او هغه طرفونه او صوبې چې په هغې کې د هندوانو اکثریت وي هغه په هندوستان کې شاملېږي او په کومو علاقو صوبو کې چې د مسلمانانو اکثریت وي نو هغه پاکستان کې شاملېږي او کشمیر چې هغه 95% د مسلمانانو علاقه ده 71 سال وشو هغه لا تر اوسه پورې د ازادۍ نه محروم دي خو زه هغه اقوام متحده چې هغې کله یو فیصله وکړي او ټول فوجونه ټول لښکرې د هغې د نفاظ دپاره برسری پیکار شي خو یو یا کال وشو مسلسل قرارداد د پاسه بل قرارداد خو هغه قراردادونه په عمل کې نه راځي په کار خو دا ده چې هغه د کشمیر مسلمانانو ته د آزاد رای حق ورکړی شي چې هغه خپله فیصله په خپل ضمیر مطابق وکړي او د هغې فیصله خو په ډاګه ده ټول دنیا ته خولې ده ما سارم د محترم ګیلانی صاحب تقریر اورېدو وی هم پاکستانی ہے پاکستان ہمارا ہے په کشمیر کې هغه ماشومان بچی د هغې جلوسونه د هغې نارې هغه د پاکستان زنده باد د پاکستان سره شمولیت لپاره د هغې نارې دي نن د هندوستان اووه نیم لکه فوج چې نن په مقبوضه کشمیر کې برسر پیکار دی او بالکل تش لاس مسلمانان زمونږ خویندې زمونږ میندې زمونږ بچی هغې را ایسار کړي او د هغې سره ظلم او جبر کوي د هغې صرف ګناه دا دی د هغې جرم دا دی چې هغوی کشمیر بنے گا پاکستان اور پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ رونو زما مشران ویل چې په دنیا کې یو ځای هم په ظلم په جبر باندې قومونه څوک ساتلی نشي محکومه نشي ساتلی که محکومه په ظلم او په جبر او په توپ او په ټینګ باندې خلق ساتل وي د دینه مخکې دا دنیا چې بای پولر دنیا به ورته وي دو قطبی دنیا به ورته وي یو طرف ته نیمه دنیا د روس سره ملګری وه روس په خپل قبضه کې اغستې وه یو اس اس آر به ورته وي او هغې په نیمه دنیا باندې حکومت کو خو چې کله هغې رال افغانستان ته او افغانستان ته چې کله داخل شو په هغې وخت کې هم اعلان کړی و چې افغان وار از ا لنچنګ پیډ فار اس زمونږ دپاره خیرې ځای دا نه دی خو یو لنچنګ پیډ دی د دینه تلل دا ټوله دنیا فتح کول ګرم پانی تک رسائی او دا عرب او د هغې تیل د هغې دولت په قبضه کې اغستل او د هغې په بنیاد په ټوله دنیا باندې حکمرانی دا زمونږ ټارګیټ دا زمونږ هدف دی خو چې هلته په اویا کال کې کم وسله جوړه کړې وه کم توپونه او کم ټینکونه یې جوړ کړي وو اغه وسلې وړځوله افغانستان اخوی دړې وړې کو افغانستان خو کندرات جوړ کړو خو د افغانستان نه د روس فوجونه چې وتل نو کارټونانو په اخباراتو کې رالو وی بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے دا غین بیا وسلم پاتی وا دا غین د فوجونو لاشونو په افغانستان کې پاتی وو او د قشان ټټی سترګې هغه د افغانستان نه وتل بیا امریکې اعلان وکړو وی اوس د روس ته شکست نه وروستو د یو اس اس آر
د ماتی دون رستو نن بای پولر دنیا ختم شو دا یونی پولر دنیا دا یو قطبی دنیا دا نن په ټول دنیا کې زما حکومت چلیږي او دا نیو ورلد آرډر اعلان وکړو نیو ورلد آرډر او هغه امریکای شل کال مخکې زمونږ د یو انتهایی بے شرم جرنیل په خبره باندې مشوره باندې او دغه په اجازت باندې افغانستان ته خوراله هغه افغانستان چې په هغې باندې شل کاله جنگ شوی او هغه کنډر شوی افغانستان و خو هلته راله ځکه چې هغې غوښته چې زه نیو ورلد آرډر د دې افغانستان په قبضه کې واخلم د دې نه پس په ټوله دنیا باندې نافذ کوم شل کاله وشو هغه افغانستان کې امریکای څه وکړل چې هغې به خاندل د علامه اقبال هغه شعر پورې ای مومن ہے تو بے تیغ بے لڑتا ہے سپاہی وینن مون گورو چی دا سنگ بے تیغ بے وسلے دا سپاہی دا مقابل کی خو بیا تاریخ ولی دا دنیا ولی دا چی دی پاکستان پا تور خم مانے با ٹرکون او ٹریلے ڈکی ترے دا پیمپر با ڈکی ٹریلے و ٹرکون اتلل چا تا پوسو کو دا ٹریلے و دا ٹرکون دا دا پیمپر و افغانستان تا سلزی خوی دا دا امریکی اغا فوجیان دی چې هغه د خپل مورچو نه نشي راوتی چې یک او دوله لاړ شي یک او دوم پرې پیمپر وکیږي او نن شل کاله وروستو هغه امریکای په افغانستان کې هغې ما خپل د سوپر پاور هغه سپریمیسي وازمیله هغه ټوله وسله وډزوله او هغه وسله چې مونږ د ټوله دنیا پانچ هزار ټایمز تباه کولی شو پانچ هزار دفعې تباه کولی شو پنځه زره ځله دا دنیا تباه کولی شو هغه وسلې وډزوله خو افغانستان یې وانغستو افغانستان یې په قبضه کې رانغې افغانستان کې شکست اومومو او درخواستونه یې کول چې زموږ سره کینې مذاکراتو ته چې موږ یو سیف اگزټ محفوظ لار د وتو هغه ځان دپاره ولټو او بیا هغه مجاهدین د افغانستان هغه مسلمانانو هم په دې باندې خبره کړې ده چې بس سیف اگزټ دا چې افغانستان زمونږ د افغانستان مونږ ته پرېږدی د دې وجرونو دغه څنګه چې روس په شرمونو وشرمېد افغانستان نه لاړ امریکا په شرمونو وشرمېد او د افغانستان نه روانه ده دغه شان تېرونو کشمیر مقبوضه کشمیر دا د مسلمانانو د 95% مسلمانانو ملک دی او دا انشاءالله ډېر زر دی چې دا مقبوضه کشمیر به د پاکستان عیسی او د سبز هلالي پرچم په مقبوضه کشمیر باندې انشاءالله لهراویږي او ورونو دا خبر زم نه کوم په ټوله دنیا کې انشاءالله اسلامي انقلاب را روان دی دا زما د خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم اقا حدیث شریف دی چې فرمایلی وو زما په امت باندې به پنځه ادوار راځي پنځه زمانې راځي پنځه سټیجز راځي وینن لومړی سټیج او دور دا دی چې زه رسول یم پیغمبر یم هر راتلونکی